لباس سره لوبي لري قسم قسم لوبي لري دا چې تاسو لوبه وکتله ډیر جالب لوبه دا
سلام لیدونکو دا چې مونږ وایګل سیمه کې یو کله چې دلته راغلو د مختلف فرهنګ رسم رواج سربیره دا خلق منظم لباس سره لوبې لري قسمه قسم لوبې لري دا چې تاسو لوبه وکتله ډیر جالبه لوبه ده اوس هم دلته ټیم ولاړ دی دوه ټیم دی لوبه دی وکړه د دې سربیره اوس موږ پښتنه کوو چې دغه لوبې ته چی شي وایي دغه لوبه په کوم موسم کې کیږي په یو ټیم کې څو کسان ځای په ځای کیږي بیا لوبه څومره وخت دوام کوي او دې په اړه موږ ټول معلومات تاسو سره شریکو تاسو لوبه تعقیب کړئ لیدونکو دا چې د وایګل یو تن ځوان رهبر جناب فضل هادی مورال صاحب دلته مونږ په وایګل کې پیدا کړ بیا هم چنان په لوبه کې هم اشتراک کړی او دې سربیره اوس دغه د دې مورال صاحب نه پوښتنه کوو چې دغه لوبه په کوم وخت کې کیږي او لوبه څو ټیم جوړیږي بیا د کوم چې پای لوبه کې بیا کومه سیستم کېږي حداقل د یو دغه خپل تاریخ لري د دې لوبې په باره کې نو مورال صاحب به مونږ ته ټول معلومات راکوي تاسو مونږ سره پاتې شئ سلام علیکم السلام زمانی صاحب مننه کور مودان تشکر د تاسو نه د زړه له کومې مننه کوو چې تاسو دومره زحمت وایسته وراله یو دا زموږ فرهنګي او ننوي لوبې او زموږ د ولس کلچر تاسو ثبتوئ او نړیوالو سره زموږ د افغانستان نورو ملتونو سره شریکوي کور مودان خدای دې بار لره جناب مورال صاحب کر لومړی کې راته ووایي دغه لوبې په اړه دې لوبې ته کوم نوم اخلئ تاسو بیا دا لوبه په کوم موسم کې کیږي خلاص وایم دا لوبه زموږ محلي نوم د دې لوبې وکرنموش ده خو یعنی حاکی ده دا زموږ لرغونی یعنی زموږ عنعنوي لوبه ده دا په مینه کې ترسره کیږي او تقریبا شپږ او اووه کسان یو طرف ته ټیم جوړیږي او دغسې جانب مقابل بیا د کلي په سطحه باندې هم ټیمونه جوړیږي او د یو کلي نه هم څو ټیمونه جوړیږي مینه نه تر اکثریت وختونو کې یعنی د دې وخت نه شروع کیږي تر جمعې لومړۍ ورځو پورې د دې مسابقات وي یا تمرینات وي یا محلي دوستانه لوبه وي د دې لوبې موسم ده ډېر ښه دا چې کله لوبه پای ته ورسیږي بیا کومه سیمه مراسم ترسره کوي لکه نورو لوبو په شان فرضاً کرکټ شو فوټبال شو هغه خو رسمي دی خو دا محلي لوبه ده ټیمونه داسې یو بل ته چیلنج ورکوي بیا هغه کامیاب ټیم چې دوه کسان هغه پینل ته وځي نو هغوی چې هر یو کامیاب شو جانب مقابل چې کوم دی یا واله لی هغه زموږ انني مطابق او یا یو دوه کامل سرلی لالی او بیا په آخر کې یو اتفاق او دغه دپاره یو دوستانه مجلس ترسره کوي
لیدونکو دلته اوس یو بل میدان ته راغلی او مینوال هم راټول شوی دی او بل لوبي ټیم هم دوه ټیمه لوبه وکړله خسته لوبه وکړله اوس به دې په اړه هم معلومات واخلو چې دا کومه لوبه ده مورال صاحب که دې په اړه موږ ته معلومات راکوي دا لوبه الوس نومیږي موږ ورته چارموش وایو ها چارموش چارموش دا معنی چې انانوي لوبه چار زمونږ په ژبه کې انانات ته وایي ها صحیح دا هم دغسې دوه ټیم جوړیږي هغه کې دوه قسم وي درې قسم وي د یو ټیم غړي خو معیاري چې کوم دی څلور دی هغه اعتدالي ټیم هغه نه بیا یو کس اضافه کم هم کیدلی شي دا دوه دوه دانه الوڅ اخلي دې ته موږ الوڅ وایو دا یو دغه ته ترا واخله دا دوه دانه چې موږ اخلو دیو ته الوڅ وایو هر نفر دوه دانه تیګه چي اول ته یو نخه یخي هم په هغه ګول کې او هم دې ګول کې د ټیم دغه معلوم وي د چا د کوم ټیم د چرو چې هلته د نخې پورې نږدې شي چرو یا تیګه تیګه وو هغه نو حسابېږي حساب بیا زموږ ستاندرد حساب موږ زموږ شمېر یو بل رقم ته دی فرضاً دولس او څلور بیا دوه دولس او یو څلور فرضاً څلېرش دوه دولس خو څلېرش شو که نه څلور بیا اضافه یي د هغې نه وروسته اول شمېر دومره یي بیا دولس د هغې نه بیا اضافه کړو دا زموږ معیاري هغه شمېر حساب دی داسې یو دوه درې څلور پنځه شپږ شل دېرش داسې نه حساب وو اول به یو دولس جدا کړې بیا دویم دولس جدا کړې هغې صرف څلور حساب وو هغه چې هلته کېښوده بیا دولس دقیقه د پاسه اضافه ده بیا چا چې مخکې وګټل دی کې وخت او زمانو دا نقید کیږي آهسته آهسته لوبه کوي او که نخې سره د دواړو جانبینو د الوڅ او یا د تیګه نخې سره لګېدلې وي او یا یو برابر وي نو هغه بیا ډرا ده خلاصه ژکه ورته وایو هغه بیا نه حسابېږي هو دغسې یو لوبه ده واقعا چې جالبه لوبه ده لیدونکو تاسې وینئ دلته هر شی جالب دی هر شی فوق العاده دی هر شی طبیعي دی نو موږ سره پاتې شئ نورې لوبې هم وګورئ لیدونکو یو بله لوبه مو هم ترسره کړله تاسې ولیده لوبه ډیره جلا لوبه وه دلته اوس د دې لوبې یو تن مینوال سره ولاړ یو دې نه به پوښتنه کوو چې له کوم ځای راغلی دې لوبې ته او دغه لوبې ته څه شی وایي او دغه لوبه له کوم وخت نه شروع شوې دي دلته نورستان کې او په کوم ټایم کې کیږي سلام وعلیکم السلام زمای صاحب تاته او زموږ مینوالو ته دا کوم چې دا لوبه کې دلته ګډون کوي هغوی ته سلامونه کوم سلام وعلیکم السلام سلام نو برات دا زموږ شل دا
یو زمنګ انانی او کلچر سابقه د نیکونو د زمانه راسته دا زمنګ زنانوی او کلچری لوبه دا دا کم چې زمنګ دلته مجلس کې جمع کیږي یا کوم ځای کې مثال خیریت یا مثال جانان شوق د پر جمع کیږي او دلته جانان دسه دا شیل پلوم دا ګټه دی ارته او دا زمنګ یو انانی او کلچری لوبه دا او ما په خپل دلته یو کار امام ورته ولا مخکیم ورته ولې موږ ټول جوانان دلته جمع کې خه تکړه تکړه جوانان څوک مخکې ولې څوک ورسته ولې او څوک نس خپل خپل اندازې مطابق دا ګټه ارته لیدونکو دلته هر شی طبیعي دی ډیر موږ ته خون راک تاسو وګورئ دا لوبي پاتې لوبي هم شته هغه هم وګورئ نو موږ سره پاتې شئ چې لیدونکو مونږه وایګل سیمه کې یو وایګل مرکزی کلی کې تاسو وکړه چې مختلف نن مختلف لوبې تر سره کیږي دلته ځوانان راټول شوی دي هر لوبې د پاره ځانګړې ټیم لري دی اوس هم د خوسی لوبې تر سره شو را ده ځوانان دلته ولاړ دي دیونه په پښتنه کوي چې لوبې کله چې لوبې کوي څنګه احساس لري څومره سکون احساس لري نور د دې سربیره څومره دیو د صحت لپاره مفید تمامېږي تاسو تر پایه پورې زموږ ملتیا وکړئ مشره څنګه ستړی مشه ورور تاسو ته ستاسو کمرمینان ته ټول لیدونکو ته سلامونه نیکې هیلي او وروسته د سلام زمونږ دا یو عنعنوي کلتوري فرهنګي ورزش ده او چې مونږ هر منی او ژمی کې مونږ کوو دلته لوبه کوو او ځوانان تشویقیږي او سات مو تیریږي او زمونږ دا تاریخي لوبه ده او زمونږ نیکونو او پلارونو نه مونږ ته پاتې دی او مونږ غواړو چې آینده نسل ته دا انتقال کړو او زمونږ فرهنګ دی او ستاسو راتګ نه او دا د دې سربیره تاسو د لوبې نه علاوه کارونه کوئ او ولې نه مونږ کارونه کوو مثلا پټی ریبو مونږ باندې ته ځو او دا زمونږ فرهنګي کارونه دی او ځینې حکومتونو کې دي وظیفه کوي او چې کوم وظیفه نه راشي مثلا بیکاری او کارونه نه نو مونږ یو ځای کې مثلا خیراتونه یا
کم ځای کې بنداری رازو دا لوبه تر سره کو نور لوبونه هم شته خو ټول نو غره لوبه هم دادې زمونږ ورزشي ډیر ښه واقعا هر لیدونکو تاسو ولیدل هر لوبه د کتلو دا هر لوبه ځانګړی خوان لري بیا هر یو لوبه فکر کوي چې دینه به عالی یا دینه غوره لوبه به نه اوسي نو واقعا چې دلته هر شی د کتلو دی هر شی طبیعي دی دلته ولسونه بیا ډیر مینهناکه ډیر میلمه پاله د دې سربیره خپل فرهنګ پاله خپل فرهنګ دپاره هم ډیر کار کړی دی او دلته بیا تاسې ولیدل چې کورونه هم طبیعي دي دلته د دې سربیره ځوانانو ته دومره کار نه دی شوی که چیرې دولت له طرفه د خپل د محلي ادارو د دې ورزشي لوبو ته ډیر اهمیت ورکړي بیا دیو ته وده ورکړي دا به لا بیا نړیوال شي نورو ځایونو ته به ځي نورو ولسوالیو نورو ولایتونو ته به ځي دا لوبې به ترسره کیږي نو اړتیا هم ده چې دغسې ځوانانو دپاره کار وشي د ورزش په برخه کې د تعلیم په برخه کې نورو د پرمختګ په برخه کې آبادۍ په برخه کې دا د دې خلکو اساسي او انساني حق دی چې باید رسیدګي وشي د دې ټولو ځوانانو هیله هم دا ده چې هم مرکزي دوره دولت محلي دولت دې سربیره هغه خلک چې عملا په اداراتو کې دي هغوی دغه واکونه لري اړتیا ده چې هغوی هم راشي دغسې ځایونو څخه لیدنه وشي دلته څه ستونزې دي څه مشکلات دي هغه هم عاجل حل شي نو اړتیا ده کارونه وشي دلته آبادیانې وشي بیا به دغه سیمه د نورو هیوادونو څخه به خلک راځي لیدنې به کوي دلته دغه فرهنګ دغه د دیو څخه به هم لیدنه کوي نو همدغه د ولسوالۍ همدغه د وایګل څخه هم موږ کولای شو چې بیا د زموږ د مرکزي دولت دپاره زموږ د محلي دولت دپاره عاید ترلاسه شي ځکه هلته نه به خلک راځي لیدنې ته به راځي دغه طبیعي منظرو څخه به لیدنه کوي نو دلته ډیر امنیت دی خلک هم ډیر همکاري کوي میلمه پاله دي مینه پاله دي نو لیدونکو مونږه باقي بعضی برنامې هم پاتې کیږي بیا به هم راځو دې کلي ته دغه سي محلي لوبې به هم مونږه دې ولسونو سره به ګورو هغه به خونه اخلو نو آینده کې به انشاءالله نورو سیمو ته هم ځو دغه ډیره پراخه سیمه ده ډیر اوږدې درې دي ښایسته ښایسته طبیعي منظرې دي اوس د مني ټایم دی هلته نه مالونه ګرځېدلي دي هغه کوم ملي ځایونه چې دي ملي پارکونه چې دي دلته لکه ګوګ دره بیا ډېرې ښکلي ده نورې درې هم شته دي نو بیا نورو برنامو ته به موږ هلته هم ځو چکر به وهو نو تاسې موږ سره پاتې شئ زموږ چینل سبسکرایب لایک او شیر کړئ.